دوستانو مخکې د پروګرام د کتلو څخه تاسو کولی شئ چې یوټیوب ته لاړ شئ. یوټیوب کې په پښتو تورو کې ولیکئ کونړ انځورګر، نو راسن بم زمون چینل ته راولي. کولی شئ چې دلته نورې مختلفې ویډیوګانې دا هم وګورئ او د دوستان سره شریک کړئ. خو مخکې له دې نه چې دا پروګرام وګورئ، نو لومړی لاړ شئ زمون چینل سبسکرایب کړئ. سبسکرایب نو وروسته تاسو کولی شئ چې دغه ویډیو چې تاسو ګورئ د نور دوستانو سره هم شریک کړئ چې ټولو دوستانو ته ورسیږي. مننه. د مینې په مذهب د هم سفرې کړم کنا ژمن سي، د مینې په مذهب د هم سفرې کړم کنا، یو ښکلې رانه مخ کې دی رهبرې کړم کنا، ګنا د کبیخي کافره کېږم خو نه پرې، ګنا ده که بیخي کافره کېږم خو نه پرې، ملا څوک را نخله غواړي چې ور یې کړم که نه. نو اوس هم د مشاعرې په دې برخه کې ترنم ته وار رسېږي او هغه هم سروکي ته. ښاغلي واري سیرت ته بلنه ورکوو چې راشي او ښکلې سروکي راته زمزمه کړي. ښاغلی واري سیرت. بسم الله الرحمن الرحیم. یو ځل بیا ټولو ته سلامونه. یو سروکی دی چې یو وخت مازیګر دی سیال په ګودر دی او جنکۍ اوبو له زنا، وخت مازیګر دی یو وخت مازیګر دی ګودر ده او جنکۍ اوبو له زنا، وخت مازیګر ده وستا په زمانه کې لکېږي، وخت مازیګر ده وستا په زمانه کې لکېږي، وخت مازیګر ده وخت مازیګر ده مازیګر دې جنې توایا او چې خپل سما خزوینا، وخت مازیګر دې سیال په ګودر دې او جنکۍ اوبو له زنا، وخت مازیګر دې یا بیا بد کلی منځ ته نظم، وخت مازیګر دې بیا بد کلی منځ ته نظم، وخت مازیګر دې وخت مازیګر دې پښنو ټانټو مستر ګلګي زړه میچنا، وخت مازیګر دې وخت مازیګر دې سیال په ګودر دې او جنکۍ اوبو له زنا، وخت مازیګر دې چې خویندې کینې ورونه ستایي، وخت مازیګر دې چې خویندې کینې ورونه ستایي، وخت مازیګر دې وخت مازیګر دې چور نکینی او خویندې بلار کوینا، وخت مازیګر دې وخت مازیګر دې سیال په ګودر دې او جنکۍ اوبو له زنا، وخت مازیګر دې. مننه.